لبیک چې دی دا څنګه د اسلام د پاره ولاړ دی هم دکرنګ لبیک د غریب عوام د پاره ولاړ دی په دې ملک د نظام اسلام د پاره ولاړ دی ملک چون کې د وخت کې جنگ د دې شروع دی خو د وخت کې پکې سوک لګیا دی ذلیل خوار پکې غریب شو د غریب خو پکې ست شای نه مونږ دی لا الټیمیټم ورکړ حکومت وخت لا چې تاسو با په مهنګای کې سره ولې کمې راولې پټرول مصنوعات کې به کمې راولې او که را نشي نو موږ 22 مارچ باندې د کراچۍ نه لانګ مارچ کوو تر دې اسلام آباد پورې وایګه دې باندې نو کمې خو تیر دغه راغې خو ناکافي دي موږ ته ویلو چې کم اس کم دومره کمې راولا چې د غریب ته پکې لګ د ساغستو مکمل او شي د تا لګ ریلیف ملو شي نو ان شاء الله د امیر محترم په حکم باندې د قبلا حضرت حافظ سعد حسین رضوی حافظه الله په حکم باندې با ان شاء الله په 22 تاریخ باندې تاریخ ساز لانګ مارچ د کراچۍ نه روانيږي په مختلف لارو باندې نږدې شي ان شاء الله تعالی چې کم کسان موږ سره داسې دي شي هغه خپل پروګرام سیټ کړي او ان شاء الله په جمع صورت کې به ان شاء الله تعالی بیا اسلام آباد ته دغه استقبال د پاره ان شاء الله تعالی وځو د خپل حق د پاره به وځو چمونګه دا خپل خولې ستاسو د پاره یولې مونږه د دې غریب او عوامو د تبعی ستاسو د پاره نه چې ستاسو په خپل څه کوي خپل چې کم دې تاسو په لګیا ہے او په دې باندې مزه کوي او مونږه دا غریب لګیا وي ستاسو د پاره په دې ګرمه کې خپل خولې ته یې ان شاء الله الله کریم جل جلاله وبر رحم کوي ځکه د دې قوم امید اوس لبیک پاتې دې چې دا الحمدلله دې او نظام د پاره په میدان کې دې الله کریم جل جلاله دې نئے مارچ تک کامیابی نصیب کی اور رب العزت دے زموں اور ساسو پہال باندے رحم کی.